جماعت میں جذب کرتی ہے، پھر اس کی اولاد ہوتی ہے، نئی نسل آتی ہے، وہ گھر میں جمعیت کے جھنڈے، پیغمبر کا پرچم دیکھتے ہیں، جمعیت کے بینر دیکھتے ہیں، پھر وہ بچہ کہتا ہے میں پیدائشی جمعیت۔ نبی علیہ السلام پر طائف میں کیا ظلم نہ ہوا، اور فرشتہ آیا کہ حضرت اگر آپ چاہیں دونوں پہاڑوں کو اکٹھا کر کے ہم اس شہر کو مسل دیں، آپ نے فرمایا نہیں، ممکن ہے ان کی اولاد سے کوئی ایمان والے پیدا ہو جائے۔ آج ہم معززین کو جمعیت میں لاتے ہیں اور لانا چاہیے۔ ایک شخص انفرادی طور پر آتا ہے، ایک معزز علاقے کا، وہ تو پورے قوم قبیلے اور دوستوں کو لے آتا ہے، تو ہم کیوں رکاوٹ بنیں گے؟ ہم نے اپنا فرض ادا کرنا ہے، باقی وہ اور اس کی نیت اور اللہ جانے۔ لہذا پورے صوبے میں جتنے معززین جماعت میں آئے ہیں ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اس علاقے کے معزز سینیٹر عبدالرشید صاحب جمعیت میں آتے ہیں، ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔ جی ویسے الیکشن وزر ایسی اور ٹکٹ تقسیم خڑا جماعت تر والو ډېر ګلان منی وروا غوندو ډېر زبردست سړی دا ډېر طاقتور سړی خو چې الیکشن کې دا ټکټ وغواړي دا پرون راغلی ټکټ غواړي موږ دا ځان نه پکې ځاړه په سپینې کړې یا خدای پاکه نو تا ته به زه ټکټ درکړم، ته طالبګاه یې، ما به تا یقین ده، ته غریب ملا یې، ما به تا ایمان ده چې ته نظریې ویشته او نکته نظریاتي ده، لیکن ته به هغه کامیابي په الیکشن کې نه کې حاصله چې دا یې حاصلولی امکان لري. نو په دغه لحاظ سره جماعت اعلی مفاد ته ګورو او بیا موږ به لاره ورکوو، موږ به مانع للخیر نه جوړېږو، مناع للخیر ونه جوړېږو، موږ به لارې ورکوو، خوش آمدید به ورته وایو، دوی باندې به فخر کوو او نور په مخ باندې الله تعالی موږ ټولو ته استقامت نه ولې تاسو په جمعیت کې سپینډري نشته چې جماعت پرې شي؟ غټ غټ محدثین مې لیدلي دي، شپېته اتیا کاله جمعیت کې تېر کړي دي او منحرف شوي دي که نه؟ هغه خو نه یادوو، خو چې نوی سړی راځي او بیا که نه د ډېر خولي بیا لس مجلسان به کوو. الله تعالی دې د جماعت ته نور قوت ورکړي، اللہ تعالیٰ دا قوم جماعت تو متوجہ کی۔ میں نے بہت سے سیاستدانوں کو سنا، میں نے بڑے بڑے اینکروں کو سنا جنہوں نے عمران خان کے لیے راستہ صاف کیا، ماحول بنایا، پروپیگنڈا کیا، 1000 لوگوں کو 1 لاکھ کے طور پر لوگوں کو دکھایا، سب کچھ دیکھا۔ آج وہ اپنا منہ پیٹ رہے ہیں کہ ہم نے غلطی کی تھی، ہم نے کیا کیا؟ پخپل غروں میں اردری دی پخپل زانے لانت پہ رہے، اسے روز ختم دی انشاءاللہ۔ اب ان حکمرانوں کے دن گنے جا چکے ہیں اور اس دن آپ نے دیکھا کچھ خاص لوگوں کو انعامات، اسناد اور تمغے تقسیم کیے، سنا ہے یا نہیں سنا؟ سنا ہے۔ تو جب کھیل ختم ہو جاتا ہے تو تمغے تقسیم کیے جاتے ہیں، جب کھیل ختم ہو جاتا ہے تو انعامات تقسیم کیے جاتے ہیں، تو ان کا کھیل اب ختم ہو چکا ہے انشاءاللہ۔ خو خفه به دیم چې موږ دفاع ډېره طاقتوره ده چې بیا دا پرویز خټک ته ولې سره نه کړی او پرویز خټک چلو پرېږده چې دا دی بعض خلکو ته انعامات ورکوي او موږ دفاع مضبوطه دفاع جرنیلانو باندې عدم اعتماد کې چې ما په تاسو اعتبار نه تاسو ته انعام نه درکړم، نو موږ به هر یو سړی خپل ګریوان ته لټ ګوري او چې دوی اشاره ورکړه چې موږ کھیل ختم، نو موږ اشاره ورکړه چې عدم اعتماد ہمارا کھیل شروع،
انشاءاللہ العزیز اب آنے والے وقت میں انقلاب بھی آئے گا، تبدیلی بھی آئے گی، اور ان احمقوں سے، نااہلوں سے، نالائقوں سے، ناجائزوں سے یہ پاکستان پاک ہوگا۔ ہم پاک سرزمین اس طرح کے گندے کرداروں کے حوالے نہیں کر سکتے، اور انشاءاللہ العزیز یہ جنگ ہم نے جیتنی ہے، پوری قوم نے جیتنی ہے، اور قوم نے جنگ لڑنی ہے۔ آج نن پتا سکے مجھ قبائل ملگری امراغلی دیور اغزے ایجنسے دکور میں ایجنسے ملگری امراغلی دی التا اس دن میں مرحلے الیکشن روان دا انہوں نے یاد اساتے پدم ملک کے ملک معیشت تباس اور اسلام پر اڑا کے دے قوم بنیادی و اساسی حق مضبوط معیشت تا پدم ملک بدحالے کے چدماد ملک سالانہ ترقی تخمینہ 50% برشوا اور دے نوی کال تخمینہ میں دے ترقی دے 12% ورکڑے ہوا دے زیرو طرح وستا صفر ایک رلا نند دنیا یا ملک مستقر زدن را کئی فمور اعتماد نہ کئی نن مر خپل مرکزی بینک اسٹیٹ بینک خرچ کر IMF تمہ حوالہ کر بینک دما دے پاکستان بینک نہ پارلیمنٹ تا جواب دے دا نہ حکومت تا جواب دے دا نہ کابینہ تا جواب دے دا اور دو کالوں نے تنن روز پورے دل حکومت تا یور روپے قرضہ رانا دا ورکڑے اور پا مخوی آزاد ہم کرلائے پابند ہم رضا چیدے وہ قرضہ ورکڑے نوچے ہر سڑائے داراتن کے مرحلے کے پی ٹی آئی تا ووٹ ورکئی دا ملک تباہی چے جسرا شرک تباہ تو شرکیوں جو ہمارا اور سرکا اور دا پیغام تمام قبائل تورا سمجھ چلو خدا ہے وہ ڈارتے جاتے حق نا حق کو پیزنے دکھل سیاست اور ترمگنے راؤں سے لڑ فل وڑک کی دکانوں نہ راؤں سے ملت لغر کیجی کشمیر خرچ کو ننت انڈیا روپے گورا ہے چکی مت ڈالر کو مقابلے نن بنگلہ دیش گورا افغانستان تر مستقل دا ایران نموڑا مقصدہ ملیشیا انڈونیشیا بنگلہ دیش نموڑا مقصدی مطول بمس کی نت پرات لاند یوصل چلو روے روپے دانے وہ ڈالر کی مسئلہ بس لاڑ ہے وائی بیا میں بجٹ در کر نوی ٹیکسو نہ لگا وائی ابلا رضے سمری اور تراغلا چیدہ پیٹرول با 80 روپے گرام کو یا اعلانوں کا مسترد کر دیا ایک دن پہلے 8 روپے کی سمری قیمت میں اضافے کی پیٹرول کی مسترد کر دی کریڈٹ لے لیا کہ میں نے 8 روپے قیمت کی اضافے کی سمری مسترد کی لیکن رات 12 بجے 12 روپے اضافے پر دستخط کر دیا دس شر میں دری ہو جاتا نہیں خلق موٹر چلاول پریش کر موٹر سائیکل اتر آ لگ موٹر سائیکل پریٹر سائیکل اتر آ لگ دغ حالات کورونو دغ حکومت تو ووٹ ورکول دا د ملک په تباہی کې د سره ملګرتیا نه راو پر هیڅ مفهوم او معنا نه دا مې خواسته د ټولو صوبې ته د نوې مرحلې انتخاباتو کې قوم ته اور اقضاء ته کورن ایجنسی والو ته تمام قوم په دې حوالې سره ورونو موږ خو هلته ورته ویلي وو چې ورونو دا د فاټا انضمام مه کوئ هغه د فاټا انضمام یې وکړی نه د زړی پاته تله نه د نوې پاته تله نه پوهېږي چې اوس څوک دي موږ خو نه قبایل تلل نه د پاکستان حصه وعده یې ورسره کړې وه چې موږ به تر 10 کالو پورې
ہر کال 100 ارب روپے قبائل تورکو ہر کال 100 ارب روپے دا اوس چلرم پنځم کار روان ده په دغو کالونو کې لازم ہے چې شپېته او د 80 ارب روپیس کې به ورکړي دینه اضافه یو پیسې نه ورکړي ولم قبایل برباد کړ ولم کشمیریان برباد کړ موږ د جمعیت یو موقف یقین ومنئ کدی نواز شریف موقف وي او موږ اتحادیان یو کدی پیپلز پارټۍ حکومت وي او موږ اتحادیان یو لیکن د موږ د نظریه او د فکر خلاف که هغه هم فیصله کوي نو ډټ کړي مقابله کو او اختلاف را ورسره ظاهر خپل عقیدې باندې سودا نه کوي اوس خلا کسان بلد دي دې قابل هم نه دي نو د تاسو د استادانو سند د موږ سند به تقریبا یو وي ان شاء الله العزیز شیخ عبدالحق صاحب رحمه الله د ملګری او بیا ورسره د دیوبند ټول سند دا سند طرف په حواله سره مار طرف نه هم تاسو ته اجازه ده الله تعالی دې دغه حدیثو حق ادا کولو توفیق درکړي حضرت شیخ زکریا صاحب رحمه الله نماز حدیثو اجازه غوښته بیا یې ماته اجازه راکړه په دغه شرط چې د ما د اکابر په ترشیحاتو کې به نبی علیه السلام حدیثونه بیان کړي او د خپل اکابر ترشیحات معتبر وګورئ او د هغو پیروي کوئ د هغو کردار پیروي وکړئ دا لوی موږ لپاره نعمت ته چې الله موږ ته نصیب کړی ده او په دغه نسبت باندې باید چې موږ فخر وکړو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين یو دعا هم وغواړو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين یا الہ العالمین دا مجلس قبول وګرځوي په دې کې د هر ملګری شرکت یا الله ته قبول وګرځوي او یا الله دا شرکت موږ لپاره ذریعہ د نجات وګرځوي یا الہ العالمین په دغه علوم باندې موږ ته عمل کولو توفیق راکړي او یا الله موږ ژوندۍ الہ العالمین له خطاګانو نه او له تقصیراتو نه ډکه ده یا رب العالمین موږ ته دا ګناهونه او تقصیرات یا الله که غټ دي که وړوکي دي کشکارا دی کپڑ دی کہ حمد دا کہ خطا دا یا اللہ تے مستماف کے اور عفت المزر ہو کے اور یا اللہ دو علوم اشاعت دے پارا چھ مدارس کار کے علماء کار کے مساجد کار کے یا اللہ تو خود نور ہم توفیق ورزیاد کے اور یا اللہ دو دا محنتون قبول کے جمعیت علماء اسلام دے پارا دعا ہوگاڑے چھ اللہ تعالی دا جماعت قبول ہو کر دوی اور دا جماعت اللہ قل جماعت ہو کر دوی اور اللہ تعالیٰ دے قلو اکابر و محنتنا قبول ہو کر دوی اے اللہ مستقبل روشان کا یا اللہ ضرور قوتنا و مسخر کا و یا الہ العالمین دے خلق بزرگوں کے مقبول جماعت ہو کر دوا اے اللہ بخل دربار کے قبول جماعت ہو کر دوا یا اللہ محواد قلوب دے خلق ہو کر دوا و یا الہ العالمین بدے کی دے مش شرکت اور یو عمل یا اللہ بدے بعد مشتا ثوابنا نصیب کا آخرت مقصلہ کا قبر مشایستہ کا دنیا میں یا اللہ عزت بنا کا وآخر دعوانا الحمدللہ اپن زنہ سے تبدعا خاص طور باندے ہوکے دا اجتماع لینا کو نسبت باندے دا اور دا ادا سے سڑائے ہو کہ دا انوار نن ہم کو دا خاور باندے شکارہ دی اولاد اللہ تعالیٰ دا سے ورکڑا دا کہ دا ہمیں نشانے دی دا ہمیں پلار روان دی دا پلار اور بے شک پلار اور نیک پلار اور متقی پلار باندے اولاد روان دا صدقہ جاریہ دا اور دا حضرت قبولیت علامہ دا اللہ پاک دا جائنہ خالی کوئی اللہ پاک دا کور جائن البرنا دا سے منور ہو ساتی اور الہ العالمین دا علاقہ کاہی قوم اور دا طور منطقہ دا ہنگون علاقہ کہ جمعیت علماء اسلام تے حسن و زینت ورکڑا دا اور بہت دا کہ قوات کے دا اور کبھاموں کے دا جمعیت کامیاب سوئے دا خلق کو اعتماد پکڑے دا اللہ تعالیٰ نے دین اعتماد قبول کی اور دین پہ اعتماد بند پورا پریوت دل ادھر توفیق دے اللہ مسترسم کی اللہ تعالیٰ دے مولانا اخوان زادہ صاحب اللہ دے روح تا خوشحالی و رسوی قبر دے اللہ جنت باغیچہ ہو کر دوی اللہ دے منور کی اور ادھر اللہ تعالیٰ دا صدقہ جاریہ دا انوار دا دے بہت چاہ والے دا اولاد تا ہم دعا ہو کے کرتا پاک صحیح جانشین ہو کر دوی اللہ نے علم خدمت جن واق لی اللہ نے جمعیت خدمت جن واق لی اللہ تعالیٰ نے دین خدمت جن واق لی وآخر دعوانا الحمدللہ
राजू ए,